بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د نخ منصر زیم له حاضری او زیم زاهد میروخیل زید صاحب نن وفاقی حکومت داغی او اداره دا او داغی نه نپرا چې کوم د بجلی د نرخونو تعین کوي پټول پاکستان کې پټول پاکستان کې د نرخونو تعین د پاره د بجلی اداره د مختلفو نویتونو کې یو د بجلی قیمت ټاکي به د بجلی کې د فیول پرایس اډجسټمنټ یعنی زمنګ د بجلی تقریبا 70-75% پورې چې کوم ده د تیلو نه پیدا کی نو د هغې د قیمتونو اضافه او ورسره د نور سيزونو چې کوم ده د قیمتونو ټاکنه چې کوم ده د نه پرا کوي نه پران نوټیفیکیشن جاری کا دا موږ د وبډا د پاسه یو اتارټي جوړ کړي د دې د پاره چې بس دا د مالدارو خلکو تحفظ کوي دغه کپنیانو کپنیانو دغه مفادات تحفظ کوي خو دا بنیادی توګه د دې وخت چې کومه کمپنی جوړې دي کمپنیز جوړې دي پاګه لکه پیسکو کمپنی دا پشاور الیکټریک سپلای کمپنی لیسکو لاهور الیکټریک سپلای کمپنی فیسکو فیصل آباد الیکټریک هیسکو حیدرآباد الیکټریک سپلای کمپنی ٹرائبل الیکټریک دا بالکل ٹھیک شو ٹیسکو یا دا کوم دا هیسکو بلا چې کوم دا کمپنی چې کوم دی جوړ دی هیسکو د اسلام آباد والا چې کوم دا دا بجلی تقسیم یو دا د بجلی ډیسټریبیوشن کمپنی دی او دا اخلی او به دوی سره سرکار خپل حساب کتاب وي نو دا غوی درخواست ورکړی چې موږ ته د بجلی قیمت کې 13 روپۍ 89 پیسې چې کوم دا اضافه وکړي 13 روپۍ 89 پیسې یعنی 13.89 روپیز چې کوم دا پدې کې اضافه وکړي نه پر چې کوم دا غي جانج پړتال واغ سوي ویلی چې د جولای دا کم بل چې د اگست په میاشت کې یا د جولای په اخره کې برازي دې بل کې وا 7 روپۍ 90 پیسې یعنی تقریبا سکم 8 روپۍ دا وا د فی یونټ پر سر اضافي راځي الګ له هغه کراچی الیکټریک چې دا اغي تلی او دا شرارت اغي جوړ کړ او ټول ملک په کې دی وخت چې کم دی د تیلو په نرخونو کې د اضافه پاک لو صرف دوي ما دی وخت کې د بجلی نرخونه چې کم دی تقریبا 3 روپۍ 60 پیسې یعنی دی وخت چې څوک بلونه چا ورکړي دي یې ادا کوي کم چې د تیر میاش بیلونه دی د جون د میاش بالکل ٹھیک شو نو د جون د میاش په بیل کې موږ تقریبا 3 روپۍ 60 پیسې اضافي د فیول پرایس اډجسټمنټ په مات کې ورکو او که چا سل یونټ خرج کړي نو دا کارا سوچو کې دا بس 790 روپۍ اضافي پیسې ورکوي بالکل کله د یونټ 200 وای نو دا بالکل پرې دا به تقریبا نه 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 دا به 1580 روپۍ چې 1580 روپۍ به دا ورکوي بالکل دا روپۍ دي چې دا به مسلسل موږ د تیلو قیمت کې اضافه کیږي نو د تیلو د قیمت دا اضافه صرف زمنګ پېټرول زمنګ گاډي زمنګ کرایا یا د جنریټر د لپاره تیل نه بلکې دا به اوور ال زمنګ په جون کې د بیلې په قیمتونو کې هم اضافه کړي دا صرف صرف تاسو دي چې دا ویبا د بیلې د قیمتونو دا اضافه یوازې دا چې دا په ډومېسټک چکم کنزیومر دی یعنی کوم چې د کور استعمال کوم کې بیلې ورې په کارخانه دار هم د بیلې به راغلي چکم کمرشل یونیورسيټي هغه هم اضافه شوی دا او دغه 7 روپۍ 90 پیسې چې اضافه کیږي نو هغه به اټومېټیکلی دغه پرایس کاست یعنی زه تاسو ته کدا ویم فار ایگزامپل د پېپونو یو کارخانه دا یو پېپ دی وخت کې په دغه په یو څومره خرچ راتله دی وخت کې اگر جوړېد دی وخت کې تقریبا په 35 روپۍ پایپ نو هغه د ښکارو لګی چې تقریبا 8 نه 10 روپۍ پورې به دغه قیمت کاست سی وکی یعنی په 35 روپۍ هغه ته اوس په دې راتلونکي میاشت کې به تقریبا هغه ته په 43-45 روپۍ کې پریوزي نو کاغه په مارکیټ کې دا پېپ په 60 روپۍ کې خرڅو زید صاحب نو یقین ساته چې دا سره پای بوس په 75-80 روپۍ کې کم دی دا دا چې زنه بجلی باندې چې سم بجلی باندې چې کم دی دا سی وکی زه صرف دا دا کومه چې دا کړی دی او پر اتلون کې دا هغه قیمتونه چې په کله 30 روپۍ تاسو ته پته دی یو اضافه او شو او د 30 روپۍ بل اضافه او شو د دې نه پس یره دا را چې پر اتلون کې یعنی کمنګ د اگست بل ورګو نو پاغه کې هم تقریبا د 8 والو د 9 روپو پورې بیا د واره د اضافي چې کم دی دا یره دا بالکل او د اضافه ک د جمی د بجلی په بل کې شنو دومره نه زکه دا یت سب چې په جمی کې زمنګ استعمال کوي جمی کې زمنګ ماکسیمم استعمال چې کم دی دا په کور کې یو یا دوا یا درې بل پونه بالکل او زیات نه د استری بالکل خو زمنګ نارملی چې کم د ټول نه زیات استعمال چې کم دی هغه په پکی کې راځي دی وکه چې ماو تا ناس یې زمنګ په کور کې څوک نه چې چرته هم بجلی دا ال تر رېګولر پکی استعمالي زید سب
نن دا سيزونه چې کوم دې د اضافه مې صرف دا ویل چې د دې اضافه چې کوم دې فل حل سره کومې دو امکان نشته له سب خلق به مو چې دا د ونه روزانه کینی نو دا خبره کوم کنه هغه به مو چې سم خبره نه کوي هم دا د مهنګای خبره دا خلک بخنه غوړم سره دا یو بخنه اجازه تر خلک یو عمومي توګه په میډیا الزام لګي چې تاسو د خلکو ریئل ایشو نه مخه تا کوي بالکل خدای سب تا ته پته دا چې دا پروګرام موږ کوو دا ما او ته ځان د پاره نه کوو بالکل ته دې پروګرام لکه زمنګ ډیر په افسوس سره وته زمنګ د وو نواله د شپې د دولس پورې چې کم شوز کیږي هغه کې سیاست ډیر ډیسکس کیږي عوامي شوز ډیر کم ډیسکس کیږي بالکل او الحمدلله زما دا یو ما چې د نخې منس کې زمنګ کوشش دی چې روزانه موږ درې شوز ډیسکس کوو او په درې شو کې خالص یو شو د کور د نغری سره تړل شي یا د خلکو د جیب سره تړل شي نه اصل لحاظ سیم لکه زدا و مخ خلکو تم لکه خلک دا نه هم خلک چې په غټ اختر کې فلمونه روان دي نه زمون کتون کې دا و ورچ اصل کې مسله دا چې مونږ خو سره په خبره کوو چې کم حکومت روزانه په بنیاد باندې فیصله کوي چونکی اگر روزانه حکومت لګیا دی په روزانه بنیاد باندې فیصله کوي روزانه بنیاد کوم دا خبره ونه کولی حساب تاسو د سیاسي خبرو کړې نو ټول ټي وی غان یا نور خلک لګیا دي په بل سره لګیا دي عدالتونه په بل سره لګیا دي ټول سیستم په بل طرف لګیا دي نو پاري کې مونږ چې دا خبرو کو نو کم اس کم زدم روشي چې بعضي خلکو ته پته لګي چې آیا ډیرو خلکو ته خدا پته نه لګي چې بجلی ګرانه ده ارزانه ده ګرانيږي نه ګرانيږي ٹھیک دا بل غور کئ خو هغه بس دینه نه خبر کنا یا د ګران پټرول قیمت کې اضافه شوه دی هغه ته دا پته نه هغه زیات تر خلک دام کې لکه د پیل بل 5000 راغ نو بل پیل چې شپږ زره شي هغه ته دا پته نشته چې زما خرچه ما غمر دا بل سی واشه هغه دا وایي کني زما خرچه سی واشه بالکل صحیح او زیات خلک هم په دې باندې لګي بل خبره تاسو د نه پرو کړل له حساب دا ټولی کپنه چې دی او دا هر څه چې دی ګوره دا هر څه ظاهر خبره ده بجلی څوک پیدا کوي او ابدا پیدا کوي ٹھیک دا د دینه مخ کې دا کپنیان خو ډېر اوس جوړ شي وي د دینه مخ کې دا ټول نظام چې دی وابډه په خپل سمبالو ٹھیک ده وابډه په خپل سمبالو هغه ټایم کې دا مسله خو کم اس کم دا یو مسله نه و چې موږ کپنو ته دومره لاس نیولې چا نو تړلې چې یاره دا خپل خو خو اوس نن نه پر تلاله له هغه خبره اوره دا کپنې بل او رضی عدالت ٹھیک ده بالکل صحیح دي دوه طریقې کوي کله نه پر تلاله شي نه پر نه جو شي بیا لاله شي عدالت ته نه پر په عدالت یو عدالت ته نه عدالت دی دا غنه له سپریم کورټ ته زی له هغه او سپریم کورټ ته لاله شي نه پر خزانته یو تا ټی دا خو ټیک دا داغه فیصله قبول ده د نه پر فیصله قبول زلاله ما عدالت ته زسوې مچ دا بجلی په مگرانه شو جی ما 15 روپے سیوا کړه ما ته په دې سټیپ کار د نه پر سټیپ والی درې کال سلور کال پاغړډ باندې چلیږي او له حساب ته اوس ماول چې دا شرارت چې کم ده دا کې الیکټریک چې کم ده ظاهر خبر د بجلی کې بچو سمره اضافه کېدله نو کې الیکټریک کراچی الیکټریک چې کومه ظاهر خبره ده دغه اضافه نه کېدله اغه د بنور کوله لغی بنه کېدله نو اغه اغه رسیده د درخواست وړو چې یاره د مونږه تقریبا 42 43 ارب دي که سمره مونږ ته نقصان نه پدې کې نو کایندلی مونږه چې ده تقریبا 14 روپے تاسو څنګه ویل مونږ ته دا سیوا کېدا درخواست دغه ولې حاصل او بیا نه پر به سوچ کړی چې ظاهر خبره ده بیا دغه نه پس د نو درخواستونه راځي را شپه یو ورځ باندې د ټول درخواستونه ټریټ کا او د ټولو کپنو چې کم نه دا سیوا کو اوس دا تاسو کوم له حساب چې دا پېښور الیکټریک سپلای چې کم کپنی دا نو آیا دته د بجلی چې دا د اغه زین ناراضي کده د زین د ته سپلای کی زبردست د دې ملاویږي نو بیا نه پر ته دا سوچ پکار دی کغه پکه الیکټریک باندې یا چې په پټرول باندې یا په پرنسایل کوم بجلی جوړیږي هغه د ګرانی کې له حساب خو زمونږ سره مونږ ته سم مسله دا چې یو خدا مونږ په دې باندې وای چې الته زمونږ بجلی نشته مونږ روزانه فورس لوډ شیډینګ 900 میگاواټ زمونږ لوډ شیډینګ سیوای دی نه بلکې تقریبا نه نیمه خمول نه راکې موږ 1400 میگاواټ بجلی راکې پغې کې مونږ باندې فورس لوډ شیډینګ کوي لکه موږ 700 میگاواټ بجلی مشکل سره ملاویږي ٹھیک ده لاسه زه نه پر نه دا تاسو کوم چې ته باندې 2 روپے 3 روپے باندې بجلی اخلي ٹھیک ده نو ته پکې الیکټریک باندې یا هیس کو لیس کو اور سوق چي دي ٹھیک شو یا دا پرایویټ آی پی پیز دي کسه شدیدا چې کم دي ٹھیک ده بجلی چې پیدا کوي نو هغه ماشينانو باندې ته دا سیوا کا اوس ته په پیس کو باندې کدا ته سیوا کې له حساب کتا اوس ته یا چی دي کې عدالتونو مخ کې پېښور های کورټ په دې کې یو فیصله کړی و کاغه کې تاسو ته یا چی پېښور های کورټ او بیا د لیوی مت کې چې دي کم چارجز کول غې ټولو خلکو ته واپس کړو بالکل بل خبره ده له حساب چې زه دا ګورم چې نن سبا پولیټیکل وړې وړې مسلو له خلک عدالتونو زیخ او سول سوسایټي چې دا ختمه شوې ده په وکیلانو کې مغه سول سوسایټي نشته دي مونږ کې نشته دي چې هغه خلک لاړ شي عدالتونو
حکومت له حساب او غپ خپل د وساره په حیثیت باندې دا خبره چیلنج کی زید صاحب دا ټول لوی خبر دا ټول لوی خبر وسوکم نزی نه عدالت یو خدای چې جنرال لکما وری تاسو ته پته نن پاکستان تحریک انصاف په شیخوپوره کې خغټه جلسه کړل بالکل بالکل ابل اور رضی چې هم دې تاسو ته پته د اسلام آباد کې کړی و بالکل د جلسو دا سلسله د پاکستان تحریک انصاف روانه د دین مخ کې د پی ڈی ایم د سوری لانی تاسو په تاغه ټاغه ټاغه جلسې وغیرہ پاکستان پیپل پارٹی په خپل ځای کې غټه جلسې برسېنې وغیرہ د حساب کتاب کې بالکل زید صاحب خو یو سیاسي جماعت ماونه لیدا چې هغه د ګرانې خپ یو خدای صاحب د پریس کلب نه بار د 15 ډیر کسان راشي کنه او راشي بجلی بلونه او سیزی او ټیرو سیزی دا نه یو کمپیکټ احتجاج بیلی صحیح طریقې سره احتجاج دا پرامن احتجاج او جدالی پیغام لاړشي کنه لهسته په هغه کې خلک هم تیار دي شروع دي باندې شي هغه کې خلک هم تیار دي چې ټیک ته بس بجلی دې بند کی مکمل دي باندې هغه کې خلک هم تیار دي خو د حکومت د ختمېدو لپاره سیاسي جماعتونه چې کم دي د حکومت ته د لړکېدو لپاره د حکومت سیاسي جماعتونه چې کم دي خبر پور احتجاج کوي خود عوامو د مسلو د پاره ناراضي د نه پراتا تاسو د نه پراتا یو رازم دیل رازم بهرم دا جکوب نه پراتا تاسو د سیول سوسایټي ویل دی وخت کې سفر ته هم د فوج خلاب خو منظم ټیک ټاک په ټوټر په فیسبوک په دې باندې خو ټیک ټاک شنه راو خو خیر تن خدار خلک تیار کوي ارسو جدید ارسو جدید تن خدار خو ګوره د پی ټ آی تن خدار خلک دی ار چاته پته دا غل لګیا دی یار پاکستان تحریک انصاف دی بالکل زبدا مومنم دائم د سره وبا خدا پاکستان تحریک انصاف خود دیر پر هم کولی شي کنه چې دا سيزونه ټول د کنزیومر تر واړی بالکل زه صرف دغه نه ویم نو دې کې خو هم دا ویم ګوره زایڅه دا ترنس ته چره ما یو رزم چرته ترنس اونې لیدا په دې ان شاء الله پراتو کې ته کې پروګرام کوو پر بالکل پروګرام کوم خلک ولې نه راپاسې په دې به خپل پروګرام خو ما په دې باندې خل ټیک ټاک لکارم کړی ډیټا مې راغستره سیاسي جماعتونو د نیوټرلز خلاف ټیک ټاک پاکستان تحریک انصاف دې پی ڈی ایم چې کوم د پخپل وخت کې د باجوا صاحب خلاف او د فیض احمد صاحب خلاف خو ټیک ټاک ترس چلولی تا ته پتا د سلیکټډ او د الیکټډ د ټیکی زمون په دغه کې عام دي دا ټول ټیکی او د سیزن عام شوی دي خو زید صاحب چا سره هم دا غم نه دي چې د زید میروخیل تنخواه سومره په تیرو دریو کالو کې د دې کې اضافه شویل او د ګرانې لیول سره نو دې کې له سپور دا چا هم د دې په تاسو د کنزیومر د پاره نه کنزیومر رائټ ته ته پته په ټول دنیا کې موږ سره کل نه کړی جاوید الله صاحب په خبرو کې صارفین عدالتونه مشتا ټیک نه عدالت نه د دې لپاره سیول سوسایټي تاسو د عدالت کنا بالکل بالکل ګوره موږ کامن ماسز یا عمومي توګه د 400 دی د ټانک د بنو د ټاپا داخلك موبلایز نه کړل چې د ټول خلکو په ټوټر په فیسبوک په دې باندې په عدالتونو پرشر اچول بالکل چې زما سره سره وان دي ز 5600 میگا واټ نه زیات د اوبو نه بجلی پیدا کوم بالکل مانه چې کم دې د دې صبح نه مانه په کومه کاته کې د بجلی د وبو زما په دغه کې کوم یونټ په 2.5 روپۍ پیدا کیږي او فیول پرایس ایڈجسٹمنٹ ته په ما باندې 8 روپۍ راځي او ریګولر دا ته زمانه ده مانه په کوم ځکه تعالی زید سے پی ٹی ایم یو تحریکو تا ته پتا و لګی دا چې هغه ټول ادارې په شاکلې ځکه چې هغه ته په شا باندې د هغه خلق ولاړ او دا یو سنگل مطالبه و چې وای لا پتا افراد دي دا در پیدا شي دا ټیک شو زمونږ ایریا کې بم د ماکی دي دا باندې شي زمونږ خلک تاسو هر رنګ ته هغه سره اختلاف قطب باندې هغه خلک موبلایز کړ زید سیب سیاسي جماعتونو خلک موبلایز نکړل د صرف د پرتا چوختې سیول سوسایټي بیان کړ نو وکیلانو ډیر په افسوس سره او داغه نو وکیلانو به مخ کې دایته لومبه ما او تا داغه ټول نغړ زی موارد یعنی زمنګ صحافتي برادری منګي او روایتي خبر ده او هغه یو دوکالوی په اخبار کې ولګو یاد منس کې په خبرونو کې یو روایتي خبر جی په پیښور کې د غیر اعلانیا لوډ شیډنګ لړۍ روانه ده په خاريزه علاقو کې جی د لسنه د 12 غنټو پورې او په کلیوالو علاقو کې جی د 13 شلو غنټو پورې په سړي غنټو کې دباو نه شو چې اصل کې له حساب زه تاسو ته یو خبر کوم تاسو ول دا خبر وکړه چې ټرند چلے ټرند زکو چلے دغه خلاف صارف ز کنشتر تاسو ته مخکې ما یو خبره کړې و تاسو په غېډر غوسه شي وې زما بالکل د ایمان هدا پوره دا یقین دی له حساب چې دا خلک جديده اس دي ټیک دا اس دي دا اس په دې قطار کې ولاړی کدا دا وې چې دا ما دا منتخب کړې دا مې منتخب کړې مولانا فضل الرحمن صاحب او دا ټول خلک دا غین والا تر نواز شریف پورې یو قسم دا نمنی چې رضا عوام منتخب کړ هغه چې چا سره کینې له حساب د پندای سره پندای سره کینې ټیک دا نو پندای منتخب کای کنا
پته دین اول لگے پته ګور له حساب خلکو ته کارا پته ولګیدل ټیک شو د پندې د چې سره مذاکرات شي نو اغي وته وي چې تاسو حکومت کرا شي بلته وي تب حکومت کرا شي بیا چې حکومت کرانه شي دی بیا چې وي ما سره پدې الیکشن کې وعده شي او ما سره پدې کې شي او ما سره پدې کې شي ما سره دوکو شو بیا ته وټوي شیر ته وټوي لاټین ته وټوي تیر ته وټوي نو بیا دې کې څه خبره ده له حساب زته اوس ته بیا یو خبره کوم بیا تاسو ول د عدالتونو د ټول ټول ډیر مؤسس زمونږ خلک دی په عدالتونو کې مونور زین د دې بجلی چې د فریدا مثال د سفریدا لکه مثال دی باندې لوډ شیډینګ نشته دی ټیک ده ټیک ده هغه ته څه پته ده غریب ته چې دا خو راشي ما سره د کینې د شپې ته زه ته وایم چې زمانه سمره خولې رواني یا نور خلکو ته رواني چې هغه ته وایي چې دا ګرمي څه شې دی له حساب نو بیا به آلته بیا په کې ساریب چا تلاړه عدالت کې دا ساریب څوک ته پوس کوي او دغه څوک ته پوس کوي بل خبره ده چې بیا هم زما د ایمان حد پورې دا دغه چې په پاکستان کې عدالتونه واحد زمونږ د سیسې دی چلته زمونږ خبره ساده پورې نه بلکې اورې دلې کیږي ټیک دلې حساب خو مسله صدا مسله دا چې دا پولیټیکل خلک لاړل دي ته پته و چې دا ساریپین به زی عدالتونو ته او دا کیسونه به زمونږ یې ساری کې بجلی ستنی لګوم به دا یې ساری کې ریټ سیوا کوم به ساری نو دي سو کړو دي د عدالت د پاسه یو عدالت جوړ کوو غیته وي نه پرا ټیک او دا یې درجه مونږ اوس ته دا خبره کوم له حساب په هاي کورټ برابر ده کله هاي کورټ برابر ده کله سپریم کورټ برابر ده او ختم ته وای له حساب چې برابر ده نو سپه ساری په تل شي نشي دل کنه خو دا کپلو ده پاره ټیک ده د کپنې ایم ډی راشي او د نپرا ایم ډی سره کینی خپه یخ دغه کې ماحول کې چې اوس کی ټیک شو هغه نه پس بیا لاړ شي او بیا یو تصویر جاری شي چې دوانو د باهمي امور چې کم دي دلچسپي باندې خبره وکړي مونږ غته تصویر راشي مونږ یو لګو مونږ ته خبره مړه شي چې دوانو ملاقات وکړو او دا وشو هغه شو دغه دا ټوله خبره رواني ټیک دا او پاره کې دا فیصله وشو چې را بجلی کې متونه مسې وکړو زما مطلب دا د لحاظ سره زدا مې خبره کوم کم ځکه چې بنیادي حکومت سلب کیږي دا سو موټو د عدالت سه اختیار شته کنه شته بالکل شته چې زه دا وګورم چې زما په چامه اعتبار نه دی پاتې زه یو عام شهري ما ټول شهريان دا خبره کوي چې زما په چامه اعتبار نه دی پاتې زما په عدالت اعتبار دی خو زه نشم تل عدالت ته هیڅ ډیر ګران دی نشم تل نو بس دا به دې ته پته نه لګی له حاصل بالکل ټیک نو چې پته وته لګی نو بیا د ټولو خلکو ته دا یو خبره ډیره خو یاد په یاد وساتي چې دا دنیا د ډیره مختصر د دې بیا شپې ته کال عمر یو ست پاکستان کې 65 64 سال عمر دی 62 سال د دې نه پس کوم دی یو ډیر لکه یو خطرناک وخر روان دی ټیک شو یو سخت امتحان روان دی او هغه امتحان ته د هر سړي ځان تیار وساتي چې هغه په دوی دنیا کې خدای غته ذمہاري ورکړي دا هغه آرام خیخ پکی ته ناس دی هغه دا پته نه لګي چې را بار په خلکو باندې ستي دی عزت ته یقینا ایمانن خبره کوم له حساب د کلو خبره ززه کنه کوم چې کلو کې کېده شي ونی خلک بووی چې را د زمو تکلیفات نه کوي نه بیانیل ته بچته ونی چې ته کټ په یو سوري ته واچي سبو کې کوټه چت ته بوخي چې بار په میدان ته روزي سن سبو کې الدم ډیر تکلیفي تاسو د پېښور په سړکونو ګوره ټولش په د خلک چې د په سړک باندې ناشتي به بوزي وي یس او چې کله به بجلی را پری دي له حساب نو بیا څه چلو شي یو ټرانسفارمر یو ډزو کی سلور سلور ورځې بیا الته بجلی نه له حساب یو غپ روان دي او په دې غپ باندې ټولو ځان خاموش کړي او خاموش ولې دی له حساب پولیټیکل تمات یو پولیټیکل لیډر خو چې دغه په کور کې بجلی نشتا دغه په کور کې لوډ شیډینګ شوی اغل سپیشل دو لاینونه ول ورکړي له دوه فیډرونه د دوه فیډرونه ول لاینونه ورکړي اغه چې ګوره کلی ایم پی ایش یا پولیټیکل لیډر شین اول خپل کور غم کوي ټیک دا د کور چې دا چې وایي دا کوم غل غم کوم او خدمت کوم دا خپل کور یادې له حساب بل خبره زده سم خلکو کې یو مسله بل هم د له حساب متبادل زرایم خلکو سره پیسې هم ډېرې زیاتې دي بجلی په مخ کې لاړه خلک به بار وو تل تپوسونه به کول دوه ابډا په دفترو کې وځي ټلیفون یو منبار اوسوي د بر دویم چت نواز شي لاندې وي جنریټر و لگاوه چې جنریټر ختم شي له حساب بیا یو پی اس و لگاوه چې یو پی اس ختم کې نو سار بیا رانه لګېدلې جنور خو چې لکه سما غوند کې بیا چې دې شمسی توانی ولګی نو خلکو سره پیسې شته بجای د دې چې هغه احتجاجو کی بجای د دې چې یو قانوني لار اختیار کی هغه خپل کور باندې پزان باندې خرچه راچی پزان باندې د ارس کوي خو غږ نه کوي له حاصل په 2003 کې چې کله د عراق خلاف په برتانی د حمله کولو کوشش کوو دایات ساتي د دنیا د تاریخ غټ احتجاجونه چې شوی نه په لندن کې ویلې کیږي دا چې په هغه کې یو خدای زموږ سیاسي جماعتونه سلویخ تا 50 زره راشه به وی اتاو لسله کراغلی د هغه زی د میډیا نه بلکې د هغه زی د ادارو مطابق تقریبا د 600,000 نه زیات خلک راوتی او دا خلک د کنزرویټیو پارټی مو د ټوري ټول مختلفو سیاسي ټول پورم نه پورم نه شوې پورم
دا سیول سوسائٹی وا زمنگ سیول سوسائٹی دمر کمزور عملم پا عراق کے دلا نچ پا برطانیہ کے دلا او ہا غزی خلق را پاسے دل دا دنیا دا تاریخ غٹی مظاہری یادگی او ہا غی پا ہا غا وقت کے پخپل حکومت سمر پرشر چولی اتا استو پتا دا پروگرام دا نخ منظروان دی خمنگ تا استر وعدہ کڑی وا چی دا جمعرات پا رزبا مونگ نیم پروگرام کالر دیتا آلو یعنی نن با باقی پروگرام بھی کالر ہے تقریبا نیم گھنٹہ پروگرام پاتے رہے نیم گھنٹہ پروگرام کے بتاؤ سو کالو نہ کوئی کہ پکرانے خبر کوئی کہ دی بجلی پہ قیمتوں خبر کوئی کہ دی گیس پہ قیمتوں خبر کوئی کہ دی بجلی پہ لوڈ شیڈنگ خبر کوئی کہ پہ دوایان خبر کوئی کہ دی حکومت پہ کارکردگی خبر کوئی زمن دا پلیٹ فارم تاسو تاذر دے خو یو ریکویسٹ دے یو ریکویسٹ دے اوغا دارے چی دا پروگرام زمنگ پکورونو کی زمنگ خوین دے مین دے او کشران زمنگ بچیانے ہوئی نو دا تہذیب پا دائرہ کے تاسو خبرے کوئی او بل ریکویسٹ دا دے چی دا بل دا کال دا مو ہے چی دا چار سدین چا کال دسے کڑے ہو دا پیخور نا کال دسے کڑے خپل موقف مایانے ہوئی زکر چی دا پلیٹ فارم ٹولو دا آزیر دے دا دا جواب دا پارا ندے دا ساسو دا سوال دا پارا دے تاسو به سوال کوي کوم ممکن او زو زائد به جواب درکو خپل رائے ورکوي تاسو خپل رائے چې کوم دي ځکه چې خلق دا ګیله کوي چې زمنګ आवाजونه چې کوم دي هغه بند کړی شي وي او منګ وایو چې نه د نخ منس کې به هم تاسو ته منګ جواب درکو هم تاسو به आवाजونه کوي ځکه چې چرته आवाज وي نو ال ته خلکو د زړه بڑا سوي پروګرام د نخ منس باقي پروګرام د کالر دی تاسو به کالونه کوي خو منګ راځو د وړي شه د مې نه پاس ویلکم بیک ٹو دا شو پروگرام دے دا نخ منز او دا نخ منز کے با دے باقی دو برخی زمنگ پاتے دی تقریبا نیم گھنٹہ ٹائم دے او پا دی نیم گھنٹہ ٹائم کے تاسو چی سمرم کالز کا ولے شے زاو زاید سے باغا اورو بلکہ زاو زاید سے ابنا تول خلق حکومت پہ مورو حقا کالز کے جدا پروگرام پہ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے ریکارڈ کی گئی یقین ساتھی باقیدہ دا دے ریکارڈ چکم دے دا صوبائی حکومت مرتب کئی دا صدا سے ہم نہ دجگی نے دا په هوا کې غشي وشتل کول نه کول به خبره ده خو د هغوی په ریکارډ راځي چې دا دا ایشو ده نو د دې وجه نه تاسو کالونه کوئ یو کال را لسه السلام علیکم جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام لګه په جنگلو خر سره کوي جی زګی ارباب جمیل خبره خو مالا کا زوزه په خور نه ارباب جمیل صاحب ستړي مشه ارباب جمیل صاحب السلام علیکم خو دا ټی وی د بیک گراوند کې دی لګ بند کې یاد ته غزینه را پاسي جی ارباب صاحب خواص تا کا نمبر میلو شو ډیر پاسا نه دا پړونګي کار میلو شو مهرباني سر د عوامو مسلو بهر په لو باندې مته نظر اچو یو جی جی ځکه چې په حملې کې خو زمو خا د حقوق خبرې نه کیږي نه د وټي ایډي او نور چې زمو دا ترمی مواغه ترمی او د روزمره مسایل سره تاسو یو چینل داسې چې دا عوامو هغه حقيقي مسایل او روزمره مسایل چې کوم دي حکومتونو ته ډېر غیر ته تمام متعلق خلکو سره سي تاسو دا کیسه ده بجلی خبر او کا جی نو یقینا دا یو شی سر پړل دی جی گیس نشته بجلی نشته بالکل او زه د خپل صوبې حکمرانانو ته دا وایم او خاص کر صوبایي قیادت چې زمونږ د ټولو پاټو ای ایم پی سره دی قومي وطن پارټي دا جماعت اسلامي سره راجل حق ته شو یا نور د دې غټه پارټي کې سونه دي مورال فضران دي صوبې سره تعلق ساتي او دې بار بار دا خبره کوي چې مرکز لمغا بجلیو پڑاو مرکز داو کو داو کو نا آیا دے مرکز کی چکم دے ہندوستان حکومت تے دے صوبو کی چکم دے پاکستان حکومت تے بلکو آل تک دے پاکستان حکومت تے نو دی چے بار بازا ہوئی کو لار دی چی چیزا گٹے گاٹے جلتے کو مونگ بانی کئی ٹھیک خبر ہے اور دے جلتو دا پارا موزی کو کال دیو کی جالتا صوبے خل کو رو دے چے مرکز سلاک شو چے دے صوبے دا حق تپو مونگ با موسر اللہ شو بلکو دب کا شب کا کئی تو ہم دا گا ہوئی چی بجلی نرا کئی بجلی نرا کئی نو سوک نرا کئی بے ما نمبر خبر دا گا چے او ما غدا زمیدارې خبره ته کوم هیڅ جی جی اوکے اوکے ارباب صاحب سره مارکیټ نه رانه موزر سات غوړه باندې نشو او ما غنی نشته مارکیټ ته غوړه راځي دا غوړه سیکری زرا تر او ډی جی ایکستنشن چې کوم دا سره میټینګ هم شو ها او یې ست طریقه دا مې دي دا کې ایکستنشن دا یو دفتر کولو کې چې پوسټ وی دا کم دی نسو څنګه بکو او چې کم غوړه راځي په ورو راځه کم دی نه ورو کم اٹی لوري او دسته نه جوړه کړه صحیح پتی چې کوم بل دفتر کولو کو سر نه پورې غو دفتر په غوړه مانډه کې کولو نه شو ټیک ده به هم نمبر خبره ده چې سره سره غیب ده مونږ ته دا وی په میټه کې وی تاسو ارباب صاحب ارباب صاحب ارباب صاحب کوم سره غیب ده لکه وضاحت دې مو کوي جی دا کوم سپینه خاور غیب ده جی جی
ڈی اے پی غیب ادا ڈی اے پی دا یوریا دا سدی یوریا یوریا گورا مارکیٹ کے شتا او گورا جی زما خبرو جی جی زما خبرو رجی یوریا شتا جی جی او بیلانے پخپل پاک پر قیمت واکی 2600 صحیح سرکار وئی چھ 1900 لگا زم نا گبار فارم سنٹر تصر رالا لاگت کی 1950 ورکا ماغه مخصوص کتاں تو میلو شگا نہ جی چھ سو کروڑا نی شو ٹھیک ہے سنگھ بچے مکھ کے عام میلا ویزا بل ٹھیک مطلب کہ اگر سے نہ ملا کہ ڈی پی خدا خشتون ہوا تھا میٹرو فاس کے کمیا خشتون ہوا تھا او صرف خلقم دا یو سرا کی نو اغم پا معمولی مزاد کو نو یقینن چلا گنو پیدا وقت کی با کمی رازی بلکل دیم نمبر خبر دا گا چی دیوی سنت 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 نو اصل سنت کو چی کمدی دا زراعت تے زراعت جی جی مونگا پا خام مال پیدا کو آگی تے نو چی کمدی بیبل تشیجو کی خام مال مونگا تا آگو ارباب سے بیر زیادہ مہربانی انشاءاللہ پروگرام با مکو ساسو رائی با بیا ہوں مخلو ادا میں ریکویسٹ ہے چی تاسو بیا بیا مونگتا کال کوئی زمان خیلی بل کالرم دے السلام علیکم السلام علیکم لحاظ بھائی اور زاہد شیب سی وعلیکم السلام السلام لگے پی جنگل اخرا سرور جانو کا رضا اللہ ہم رکم جی تارو جبینا رضا جی رضا اللہ سے تارو جبینا تول کے خودم بے ز شکریہ دا کوما چتا سو زمگا پتیر ہفتہ کے او مسئلہ ہائی لائٹ کرے وان او غیر رغت اثر پر وتو او اشی واپس ہو خبر کوم دا سوشل ویلفیئر دا اغا برطرف ملازمینو چکم آ ڈائریکٹر سے بو کی وہ استاد جی پروگرام دا وجی او تاسو جی اخبار دا وجی غشی واپس شو ملازمین ټول بحال شو مبارک مشه زما په خیال دا 388 ملازمین حق دي بالکل جی بالکل مبارک مشه خبر دا خوشاله مبارک شي او تنخواګان ته ملو شو کنه اختر دا پاره تنخواګان خو جی ملو شو وی دا تنخواګان نه پسی دا کسان ټرمینیټ کړو ستراتون کی میاش کی تنخواګان زکه خبرې جی کول غوړم پدی معنی جی جی وای یو کو صوبائی کیبنٹ چکم دے نو منٹس ما سرشتم او پا واٹس ایپ کی را سر دی آگا منٹس کی لکھلی دی با کہدا چی مونگ با دا چکم ترقیاتی پراجیکٹی دی نو دا بخام خام مونگا ریگولر کو بلکل دویم خبر جی دارا چی ڈائریکٹر سیب تا آخر لکا سر یو کال پا تیو دا پراجیکٹ خو ڈائریکٹر سیب سر دا سی لکا دا وہ چی دا کم اختیارات استعمال کر چی دا ملازمین یکو بل دا چی ملازمین دمو طول چی کم یونین دین آگا چی کم متعلقہ وزیر دے انور زیب خان آئی سر ملو شول ٹھیک شو انور زیب خان باقاعدہ مجھ سے اگریمنٹ کو زبانی اگریمنٹ کو ہوئے کو رہا سا چیئر دا اختر نفس بتا سو طول ریگولر کوم بار صورتی ڈائریکٹر بمرا غوارم او سیکٹری بمرا غوارم وزیر اعلیٰ سے تو سپیشل ریکویسٹ کوم کابینیت ابرا شیر اوڑا موزہ بتا سو دا اختر نفس خام خار ریگولر کوم نو او دویم خبر جی دارا چې زه بیا هم سر شکریہ دا کوم دا ټول ملازمینو د خلینا ما تاسو ته دومره دعاګانې ووري دي چې زه دا ویلې ډیر مهرباني دا رضا الله صاحب ډیر زیاته مهرباني زمونږ د پروګرام مقصد ستاسو आवाज د ایوانونو ته رسول دی رضا الله صاحب ستاسو مهرباني چې تاسو مشرق ته आवाज وکړو او هغه आवाज تاسو را للې یقین ساتي دا زمونږ کامیابی دا ستاسو د دغه 388 خاندانو سره جی السلام علیکم ہلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام ستڑے مشی د کم زین ارور جی و شانگلی شمشیر علی خبر کو شمشیر علی صاحب د شانگلی نوایا کنا سنگ چلے تاسو موسم خو بخی جی جی خ په مخه بارانو نو وری کی خ خپل موسم نه په برستانو کی تمولو بس مزه یو کړنه بس بیا خو تاسو د بجلو والا نه ګیلا ما کوي نه نه بجلو نه ګیلا نه کوي خو نن زمان نبی علقی محترم انجینیر امیر مقام سے بے وزیر اعظم سے سر ملاو شو دے گا نا جی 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 او دے دی اورو پا بارا کی اور سر خبر کر گنو تا پا ستاسو پا دی شیشا ستاسو پا دی داغا باری من یا انجینیر سے پیو چی یواز خورو می دی بلکل من لده چینو داغا وکا دا غورو داغا وکا دا تیلو داغا وکا دا دوائنو داغا وکا ستا خبر منی او تاسو ته سوال کوم چې تاسو ورته د انجینیر امیر مقام ته وایي چې یو وزیر اعظم صاحب سره د دې نورو دغه خبره وکوایا صحیح خبره ده په کار ده یقین ساته بالکل شمشیر علی صاحب کدی وخت کې راتلونکي کلم اوس خود اختر شو او د اختر د پس دغه پریس کانفرنس تاسو دا سوال با زدا سي کوم لکه دلیل نه د شانګلی یو اوسیدونکو چې کې یو زما ته یقیني وایم جی زما یو خبر اوري جی جی وایي زمون اول پا خدای یقین دے او بیا ستاسو پا دی مشرق پا ٹی وی زمون یقین دے کہ تاسو دا غریبانانو دا معذورانو دا هر تا خبرہ دا غطر سوئی تو ذرا تا سوال کوم دا خدای دا پارا
کدا خبره زما ورسوي نه سوال ته ضرورت نشته ضرورت نشته داستاسو حق دی داستاسو حق دی یقین ساتي چې دا تاسو به منګم کو او زه به کوشش کوم چې داستاسو دا کال چې دا راغلی دی د دې پروګرام لینک هم امیر مقام ته ورولېږم چې هغوی ته هم پته ولګي بلکې امیر مقام ته نه د هغه رول ډاکټر عباد ته هم لېږم او د هغه زوی نیاز ته به هم ورلېږم چې ستاسو د آواز ورورسي ډېره زیاته مهرباني یوټیلیټی سټور یا خصوصي ټرک یا بندوبست تاسو د علاقې لپاره کې واقعي ده د قدرت د حسن نه ډک علاقه ده د شمشیر علي صاحب کړ څوک وایي چې ښکلا ده نو زه به درته ویم چې دا خلک یقین دی وساتي چې د شانګلي نه ښکلی ځای ښکلي روډونه ښکلي خلک د دې نه شته دی خو د ټولو نه غټه مسله چې کوم ده او هغه دا دی چې غربت تر حد درجې پورې دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام لکه پیژنګلو خو را سره وکړي جی زه حمایت الله خبرې کوم چار صدینه جی حمایت الله صاحب ډېر ډېر مهرباني تاسو کال را للی حمایت الله صاحب خبر را سره وکړي جی څنګه ٹھیک ٹھاک نه الحمدلله فضل دی جی ما جستا سو توجه یو عوامي غو ته مسله راغی تا میراړو لا جی جی وای دی پنشن والا کنا جی جی ملازمي ریټایر شو بیا بینک نه پنشن لې جی جی نو دا پنشن جی جی ډېر په مشکل اوس ملاويږي مخکې بیا هم څه گزاره کړه کنه اوس نن د بینک یو ما نو ډېر زیات دا پنشن لکنن اختر روان دي تقریبا سبانه شوټیان هم شوي نو لګرا شو کنه جی زنانم و نارینم په جنو نه درته وي د پنشن نو سم 50 صد کې پاک نېشنل بینک کې دی جی پنشن بینک هم دی نو بالکل ټو مورټی دا خان مخکې غو بداو جی حمایت صاحب ما بلیدو دغه د الکریم سکول سره نږدې چې ما نېشنل بینک او پاغي کې به ټول خلک سره وختي ولاړو دغه یو بالکل اوسې تقسیم کړی دی کنه خا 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 باندې غو پان به ډا کولا فارم هم دی ټیک ده ټیک ده اکاونټ باندې نو لکه په بالکل تقسیم دی خو مسله چې دا ومه چې زنانو ته ډیر مسله را ټیک ټیک ده لکه زنانو ته دی وی زنانو غریب نه استي په بل زنانو داسې پار ګاډي کې ناستي وی یارو وسره په پټ پټونو باندې ناستي بالکل صحیح بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده ابر اورې دې دوی وته وی ورشا ګاډ وته وی ګورنو تی مخکار کا ترورې پېښې نو جګه غریبا یا خزل مخ ته پټې ستا کې نه سم مخکار کا نو نه سره پنشن دې سونه دې وی دې دوی ګاډ ګاډ والا ٹھیک ده نو ما وی چې دې لکه دا څه څه دې کم ایجټ کا سان چې دې کنه جی دې صدا څه تاسو نه کړه تاسو کوم چې دې بالکل یو خدا دې چې زبر ای جی اف اس نه تاسو کوم چې دې طریقې کار سرنګه ممکن کې دې شي او تاسو دا خبره وازو صبحی حکومت ته هم دغه کو کړه تیمور جګړه صاحب را لې کړه ته ټي وي کې مونږ سره را لې مونږ بس تاسو دا طریقې کار چیر دا نورو مې ک پنشن کارت کې دی شي کړه سه بل څه کې دی شي چې کوم چې ټي ام په شان ټي ام باندې به وباسي کړه او دا پنشن کارت ټایپ وی ټي ام وی او بانکونه دې جاری کړي ډېر زیاته مهرباني حمایت صاحب ډېر خپل مسله دا جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه له تاسو به زه ته تاسو خې الحمدلله تاسو سو کو رقم نه نور اویس خان خبرې کوم تا کال پایان اویس خان د تا کال پایان جی اویس جی اویس خان الحمدلله فضل الله صاحب ما تاسو ته مخکې یو خبره کړې و جی دی بیا دې بار کې کنه جی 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 بل ما ویل کدا چې کوم د اعلی حکام دي چې دې ته دا پیغام وګورې چې دې بیا دې باندې دې امبولانس د پاره د هسپتال نو مخې لا راورګ نه دا بډې راکې دا تاسو چې کوم مخکې خبره کړې و نو د نن نه درې یا څلور ورځې مخکې د غویو پرېس کانفرنس او دلته د چمکنو کې د دې کوم هډ افس ته دا سوال ما ور کړو هغه وایي چې موږ 85 بسونه د نور را غواړو نو په دې 85 بسونو کې زمونږ خیال داده خاص کر په سحر کې او بیا په غرمه کې چې دا بسونه موږ صرف او صرف د زنانو لپاره وچلو دا د هغه وایي چې دی وخت یو تجویز دی لا امدی کړه نه ده او بش ان شاء الله نو داستاسو خبره چې کوم ده ما ور رسولې ده ما وی دي نه نه د دی امبولانس د پاره چې د هر یو هسپتال مخه ته دی ګارډی له کم از کم روټ ور کی نو نن زبا هوته سمخ کوم چې پر روډ باندې دومره رسې چې بیا بالکل بالکل صحیح ده بالکل صحیح هر یو هسپتال له دی بی آر ټی نه یو لینک ور کی نو امبولانس دی فزیکا نه څه ګناه کوي نه کنه بالکل صحیح ده پکار ده بالکل دا مو سٹارټینګ کې پکارو دي د مخکې نه کوم اول نه پکارو چې خمن صوبه بندي کړې وي بس خالي بالکل پولونه ولا کول سي دا وایي سره بندي کړې خو پوزېټیو تجویز دی واقع دی دا ان شاء الله دی باندې بدل دی باندې موږ ته پوسو کو دا غوې نه چاې د 200 شته دی کنه شته ډېر زیاته مهرباني تاسو السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام الیاس صاحب تاسو ته د بلتا سپیشل سلام زید صاحب زید صاحب زید میرخیل
جی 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 زما لگنوم خورا تو خایا اول رات نو مخایا رفیع اللہ منم دی جو رفیع اللہ صاحب او کم زینا ضلع ملکن الڈن ڈیرا سرا ملکن الڈن ڈیرا اوری جی شوی کنے دی شوی بس اوری جی خون علی کے خود اوری جی پسے درتے خبر کو مجید مسلم دے جے سرا جی بھائی او جی تاسو کو خیال کری د سوات موٹر وے کم نہ اخری انٹرچین دے کنا ملک احمد خان بابا الڈن ڈیرا بالکل بالکل دغه د کی یو د کم انټرچینج جوړ شوی دا په کرونو روپو سره جوړ شوی دی نو اوس دوه چې کم فیس 2 شروع کیږي د سوات ته هغه ته د ډیجیټل شوی دی چې دغه انټرچینج نو ته ځین نور کیږي لکه پوسیبل نه وي چې دا غلط ډیزاین شوی دی یا هر څه مسله د قوت چې دغه ځین نه دا پوسیبل جی جی نو دوه اوس چې کم زی د ټول پلازا د ټول پلازا سره ولې یو بل دغه ته کیو زی ورکې نو دا شولګری څومره دا څومره اوري چې شوی دی په دې کې تقریبا 300,000 نه ولا 400,000 سکوير فټ پورې دغه چې دا نور رانی وي دغه شولګری نه دوه چې دا ډیزاین کی مسله نو دا ډیزاین چې دا ټیک جوړي کو سو ٹھیک ده نو ما وی چې لکه دوه میگا پروجیکټ په هغه کې دوه غټ مسیب څنګه پوسیبل لېچ لکه آیا دوه خدا پته و چې دا موټر وی مونږ سوات تر سودا د الډن ډیره یاد ځل بالکل صحیح بالکل صحیح بالکل صحیح نه پس بل دا چې دا چترال موټر وی ته بزی تاسو کو خیال کړی دا سی پی سی پیک روټم زما په خیال ده کم یو جی دا چترال ته دا موټر وی جی مخکې کړی دا کو خیال کړی چترال موټر وی هم د دې نه دا بل چترال هم د دې نه دا د دې نه یو سوات ته تاویږي او یو دروا ته پورې دا بالکل جی نو چې کوم سوات ته زی نوغه خو دوه چې ودل بونګ بل روټ ورکاو دغه انټرچینج نه لري پوسیبل نو چې آیا چترال ته بیا بوزینو بیا پکې او دریم ګړی لار ورکه غي کو نور 400,000 مربع فټ شولګر نور رانی وی لکه شروع جسمه کا برانی وی نه هغه خو سیده روټ دی لکه خو دلته سر په دوه کوم رکی چې دا روټ نه سیده چې کوم دی یو سایډ ته ټر نه غستل کیږي یو به سوات ته زی او یو به چې کوم دی چکدری او داسې مړاندې چې کوم دی دروا ته پورې دا کوم چې تیمرګر نه لګه وړاندې دا د دې پورې دا دغه په دې کې کو تاسو د ډیپټی کمشنر ملکن کم پیچ لري باغی باندې دا نقشه ور کړی دا کم چې سوات موټر وی فیس 2 شروع کیږي کنه جی جی بالکل نو د سوات خلک خینه منی هغه چې لکه زم شولګری باندې خرابې دا بسیم پکړه بوله یس بالکل شور بالکل دا خبره صحیح ما سوال تاسو نه دا دي چې ما وی تاسو په د وزیرانو سره د دوه سره مختلف خلکو سره پروګرامونه کوي چې دا سوال پکې چوت کوي چې لکه دوه غټه موټر وی د اربون رو موټر وی ډیزاین کیدله نو دا مې صحیح پکې څنګه وشو چې رپی الله صاحب د روټ ور کول دي رپی الله صاحب زه نه وړو کې تاسو کوم تاسو خو بدغل ته پاله لکه کې اوسېږي نو تاسو ته د سړکونو چې تاویګی را تاویګی نو دکه اکثر زیات دا خبرې چې د کم اسمبلی ممبر یا د غزه مالدار ترين سړی یا باسر سړی د غزمه کوي په کې اکثر نو تاسو دغه ته ته اوریدلې چې چازمه کومه کې قیمتي کولو لپاره دا یو کار شوی نه جی نه دا د چازمه په کینه قیمتي کېږي کو تاسو خیال کړی چې کله ملک احمد خان بابا وو کنه جی نو باز وو کړي وسو یو تقسیم مکه دوه هر لس کاله پس پس مکه چینج کېدا بالکل بالکل نو دا شولګر چې دا اوس هم د چا نه ده دا د سلور زګونه دی ازی خیل ملی خیل خان په لور پتی خیل ته دی نو دا شاملات دي بالکل شاملات دي نو په دې وجه باندې لکه دا مشترکه قوم دا نو دوه لډیر کمی پیسې ورکړي مطلب دا غزي اوس د 2000 نه کم فټ نه ملوي کې دوه حکومت زما خیال 350 روپے ورکړي صحیح ده صحیح ده ټیک شرف الله صاحب ډیر زیاته مهرباني ډیر خوشاله شوم چې تاسو یو اجتماعي مسله بالکل صحیح خبره ده د علاقې سره تړلې مسله ده ډیر زیاته مهرباني او ریکوست ده تاسو ته چهر افته کال کوي زکه زو هم چې سوال دا مسله چې کوم دا بلکې فالو اپ کوي او موږ به کوم دا سوال د محب الله نن کو دا به سوال به د دیر چې کوم منیسټر دی شفیع الله دا غنوم کو او دا سوال به ډاکټر امجد نوم کو پروګرام چې د نخ منز روان دی وخت شوی دی او دمه تاسو کولونه به هم د قرنګ جاری رزو دی وړي شند به نه پاس ویلکم بیک ټو د شو پروګرام دی د نخ منز او نن دا کالر دی کې نن تاسو کولونه کوي یو ریکوست ته تاسو ته دا به ریکوست پر سوال هم کوم چا چې نن کولو کا وی سوال مهرباني وکي کال مکو دا کال نور ملګر ته ورګي دغه چې چا در رفیع الله په شان دا سې نوی نوی کال درال یقینا نو ساتي چې دا ډیر زیات خوشاله خبره ده چې دا خلکو ته هم موقع ملو شي چونکه منګه تاسو په وینا باندې تاسو خواوه چې کال ډېر دوه ورځې تکي نو موږ دوه ورځې کړل السلام علیکم وعلیکم السلام بیاز علی صاحب څنګه لې الحمدلله لکه په دې غلو خلاص راوکی نیم خبر کوم چې د سوات نه نیم سیم نیم سیم د سوات نه نیم سیم سوات کې کوم ځای خاص څنګه وری جی خدای یې نیم سیم یخت زینه دی خیر گزاره خدای په خور نه خره په خور نه یخت زینه دی خدا کرم ګرم ته فون را باندې په مخ راځي د کله د تیلو په شکل کې کله د بجلی په شکل کې کله د کینو په شکل کې اوس په کې د خیره سره د وړو په شکل کې را روانه ده
نو دا سیم ورځ د دې پروګرام ته تاسو نه چې مې تاسو پته نه لګی چې د دې خبرې نه تاسو ولې دا او شی چې دا نه خدامن دولو تاسو ولې نه ولې وړو باندې او بل ورځ نن کال خنن ما مشرق اخبار کې خبر ورکړی تاسو سبا وګورئ ان شاء الله مونږ ویلې چې وړ بیا ګران شو تل 100 تور رسیدل بالکل وو کو دا تاسو دا ګورا د دې کال رډې مطلب هم داري چې بعض موضوعات کې زمنګ ناخوازي خو کی نو تاسو ته زمنګ پام راړوي دا وړو مونږ خپل مخالو مونږ ته بالکل بالکل بګي ان شاء الله دا زمنګ وادره چې په وړو باندې راتلو کې هفته کې پروګرام کوو زائد سے پدی اسپیشل پروگرام ہو گئی دا حالات چیزی گنا بالکل لیکن نم زمون پسواد کی چکم دوڑو کم ڈیلران کی گنا جی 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 نو دا غو پا دکان کی چکم سلو پینزا کسان بسر پا دکان کی ناسو لاغی زیم ختم شو ٹھیک زا ولی چی دوم روڑا شتاک شو لاؤ دوم روڑا خلق راوڑا چی پا اٹک کی پی پا یو یو گاڑی بانے بیس بیس پچیس پچیس ہزار روپے کرائے دا تیس تیس ہزار روپے ال تک وتا کسان نه کیو دا په رشوت ته ٹھیک ده دا زور خدای وا مو نو زی کنه بالکل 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 صحیح ده او بس تا کو خپل خوخه ده چې پتاه په سو خرسي اچھی کے جی بورے نن 8000 روپے ریٹ دے جی ٹھیک ده بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده په پدوی هفته کې تقریبا 1200 روپے د دې تپوس ته چانه نشتا بالکل دا وړ څنګه راځل دا څنګه ستر قرالو خو بس غریب سړی نه تپوس ته او کسان براوزی دا غنم چرته جی په دې سپیشل پروګرام کې جی د سواد بالکل ان شاء الله کوو کو کو کې سواد نه ټولې صبې پیداوار ضرورت پر ټول باندې کو دا اختر نه پس ان شاء الله اختر نه پس په ان شاء الله موږ په ټیک ټاک پر کو ډیر زیاته مهرباني تاسو اب دا قرنګ کال کوي کې یو موضوع ته زمن پام نه وی زمو د زید سے پام موږ د دوو کسانو دی یقین ساتي زې په سوچ دا زما پوخ یقین دی چې دلته په سوچونو کې 1 پلس 1 چې کوم دی دا دو نه 1 پلس 1 دلته 11 بالکل نو د دې سوچ کې چې موږ تاسو مر سره په دې پروګرام کې کته کې تاسو د دې پروګرام برخه یې نو موږ ته وایي چې یار په دې دې موضوع باندې هم تاسو پروګرام کې اسلام علیکم وعلیکم السلام لکه په جنگلو خرا سره وکي وای بخای خان جی ګل خبره کوم در خانه نه خان جی ګل کوم ځای نه جی آزار خانه نه په خور خانه نه جی ستړي مشه جی وای کنا سر خیر خیریت ته تاسو الحمدلله الحمدلله یره جی لکه په ګرانه باندې له سو خبره نه کوي په دې عوام باندې له سو رحم نه کوي زموږ په حکومت کې صحیح خبره ده یو دا سم سړی راغلو چې دی دا یو دا غریب سړی له یو جرګو کا یو جلسې او کا چنند یو خورانو یو پارم یو جلسه دا بالکل بالکل صحیح یو تکلیف ته زمونږ دی اوس په تلسکین سره یو ټوله کوي بالکل صحیح ده یو دغه دا سره نه لو شاغی د غریبانو ته پوسو کو هر پر خپل کورسه پورې بس یو رسی په بیا ته پکلار نه اصل کې نیم سه منګم چې وټ ورکو نو منګم خانجیګل تاسو ته پته ده خانجیګل سه منګم خیال خونه کو کنه اوس چې دا خبر درته زویم دا تاسو په وخت یې کړو کې چې د دې مخ کې د عمران خان صاحب نه خلکو جنل بالکل چې راغی دا د انتخابات د ناظمانو ماده مانو نه چا ټیکټ نه راښتو ټیک ده خبر او نن بیا دونه غوبل دی چې زما دا خبرې و ټول اوري او د دې پورې یو بالکل صحیح بالکل اوري بالکل او اوري جی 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 او اوس کې بیا ټول چې ویم د پیښور نه بالکل چې عمران خان आवाज کینور را ولا لکه د تنظیم او هغه څړي تنظیم ور رواني بالکل او دا غریبانان د ټولو نمخ کی او دا ټول نه ول غډي خان جی ګل سیب خان جی ګل سیب خان جی ګل سیب تاسو کا کتلی په تیر وخت کې چې عمران خان سیب په حکومت کیو نو دا مسلم لیگ نون جی وای او دا جماعتونه چې کم دی ټول بیل ګرانی دا ګرانی دا ګرانی دا او عمران خان سیب او ته چې دا ګرانی کی بین لقومی مساله ده اوس عمران خان سے دیبل اڑخته شو وی گرانی دا گرانی دا گرانی دا اوغه وته وی دا بار گرانی دا جکم دا انٹرنیشنل گرانی دا ډیر زیاته مهرباني تاسو جی تاسو کول سر تړلی اوسه صرف فریقین بدل یو کرسی یو واغه سبلا بلا واغه سب ټیبل یو اڑخو بل اڑخته فریقین بدل شو بالکل عوام مسله حل نه دا تاسو کول کول شو زما په خیر په پروگرام کې منګ سره 2 منټه پاتې دي په 2 منټو کې سوال کال لړډه ان شاء الله سوال هم کال لړډه پورا کال لړډه پورا کال لړډه نه خنن هم تاسو کال کولې شي او تاسو کال زمنګ د پر انتهایی هم دي وختي رضا الله چې کوم کال وکړ د تارو جبې دا یو زمنګ سکسس سټوري دا چې کال شو منګه خبر فالو کو اواز مور سو زید سے په اخبار کې ورک او دا خبر زورو چې اغه لکان 388 بحال شو
خدای دی وکي چې داسې نور د 388 کسان نه د 388 کورنۍ او یو کورنۍ کې تاسو کم اس کم د شپګونه د وو پورې کسانی نو تاسو لږ اندازه کولی چې په دې کورونو کې به د خوشحالۍ څه صورت حالي واقعي ده چې اختر په هغوی باندې اختر دی ځکه چې د هغوی نه د رزق اغستلو کولو کوشش شو او هغوی واپس چې کوم دی الله تعالی ورکړه نو تاسو موږ ته کال کولی شئ په ګرانۍ باندې کولی شئ د تیلو په قیمتونو کولی شئ د خپل علاقې په تاڼه تحصیل باندې کولی شئ ځکه چې زموږ پلیټ فارم تاسو ته حاضر دی نن په مردان کې د بد مرغه یو ناخوشګواره واقع راغلی ده چمتار چکم د مردان پر رنگ روډ باندې هلته یو چوکۍ وه او د هغې کې نن یو بم د مکو شو او د هغې په نتیجه کې د هغه ځای چوکۍ چې کوم مشهور ایسای مقصود نوم یې هغه په حق او اولدارو سره په حق ورسېد شهید کړه شلو د هغه په کورنۍ کې یقین ساتي چې دا زمنګ رور وې زمنګ زمنګ دی نو تاسو صرف د دین اندازه لګول شي دغه منځ پروګرام هم د قمره زید میرخیل صاحب او له حضرت اجازه ترخه الله پامان.